درنو لیدونکو سلام وخت مو په خیر پام وکړئ د امپراتور ټي وي چینل څخه د مهال څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم د اوسپنې پټلۍ اداره وايي تیر اونۍ کې نږدې 80,000 ټنه انتقالات شوي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې په یو خبره کړي خبرپاڼه کې ویلي چې تیر اونۍ د هیواد د څو بندرونو له لارې 15,690 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. په خبرپاڼه کې ویل شوي چې تیر اونۍ د حیرتانو بندر له لارې 55,909 میټریک ټنه، د اقینی بندر له لارې 9,050 میټریک ټنه او همدارنګه د تورغونډۍ بندر له لارې 19,903 میټریک ټنه انتقالات شوي چې په ټولیزه توګه 15,690 میټریک ټنه انتقالات کیږي. په خبرپاڼه کې زیاته شوي چې د انتقالاتو له ډلې یوه برخه صادرات او ترانزیت دي. په تیره اونۍ کې 2,215 ټنه صادرات او ترانزیت شوي چې لویه برخه یې کینو او مالټې دي. دا په داسې حال کې ده چې د ادارې نږدې یوه میاشت وړاندې هم د افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې د څه باندې 91,000 میټریک ټنو د انتقالاتو خبر ورکړی و. د امریکا د یوې الوتکې سقوط له امله د افغانستان د جمهوریت نظام هوایي ځواک 3 غړي مړه شوي دي. د راپور له مخې د امریکا اورګن ایالت کې یوې کوچنۍ الوتکې سقوط کړی چې پکې د افغانستان د جمهوریت نظام هوایي ځواک 3 پایلوټان مړه شوي دي. ځینو رسنیو د کاوین رسنۍ له قوله راپور ورکړی چې دا پیښه د شنبې په ورځ د لندۍ په 25مه د امریکا په اورګن ایالت کې شوې ده. سرچینې د امریکایي چارواکو له قوله لیکلي دغه الوتکه چې په تیز باد کې په اورګن کې له میک مینویل هوایي ډګره انډیپنډنس ایالتي هوایي ډګر په لور د پرواز په حال کې و د برېښنا له مزو سره لګېدلې ده. د اورګن ایالت پولیسو ویلي چې د پیښه کې د افغانستان د جمهوریت نظام هوایي ځواک یو پایلوټ محمد حسین مسوي او ورسره د هوایي ځواک 2 نور غړي محمد بشیر صفداري او علي جان فردوسي مړه شوي دي. د راپور له مخې دغه کسانو له یو کال راهیسې تمریناتي پروازونه ترسره کول سو جواز ترلاسه کړي. د بغلان غوري سیمنټ فابریکې تولید 600 ټنو ته لوړ شوی. په بغلان ولایت کې د غوري سیمنټ فابریکې مسؤلین وایي چې د سیمنټو د تولید ورځنۍ اندازه 600 ټنو ته لوړه شوې ده. د معلوماتو له مخې په دې فابریکه کې د ورځې په 3 بیلابیلو وختونو کې 260 ټنه کارکوونکي په کار بوخت دي. د هرې فابریکې مسؤلین وایي له دوی سره په بیلابیلو برخو کې ټول افغان انجینران کار کوي او د برېښنا په ګډون د سیمنټو لپاره سکاره او نور اومه توکي هم د کورنیو سرچینو څخه چمتو کیږي. د هرې فابریکې مسؤلین وایي چې دوی د سیمنټو د تولید د زیاتوالي لپاره هڅې روانې کړي دي او په نږدې راتلونکي کې به د تولید اندازه تر دې نوره هم لوړه شي. د امپراتور ټي وي چینل درنو لیدونکو او د امپراتور ټي وي چینل څخه د مهال څو تازه او زیات مهم خبرونه له توجه او غوږ نیونې مو مننه.